السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو، زه سفر ایمان تاسو په خدمت کې حاضر یم د وینډوز 7 انسټالیشن دریم نمبر سبق سره. اخري فاینل سبق دی. مو مغزه نه خپل وینډوز سٹارټ کوو. دا ملګرو مو سره اخره دا سکرین وو څه پروډکټ کی غوښتله دا مو چیک مارک ختم کړلو اور نیکسٹ بٹن مو ویلو دغه کې یوز ریکمنډډ سیټینګ سره کوم ریکمنډډ سیټینګ وی هغه کول غواړي اسک می لیټر د مو هغه ویو یوز ریکمنډډ سیټینګ دا ځکه مو سره ملګرو بیا مو خپل ټایم اور ار څنګه راغلو اکتوبر 30 تاریخ او دغه ځکه ما تاسو ته مخکې ویلو پاکستان په 5 غنټې پلس ته 5 پلس کې ده دا ګوره دا اسلام آباد کراچي هغه ځکه که تاسو ته د تاشکند مور سره دا ځکه اسلام آباد او کراچي ده دا مو کلیک کړلو دا ځکه ټایم هم راغلو ار سره راغلو اور نیکسٹ بٹن مو ویلو دا ځکه بیا سلیکټ یور کمپیوټرز کرنٹ لوکیشن سره ته کمپیوټر کوم ځای کې اوس کوم لوکیشن باندې دی مو فیل هل پبلک ویلو اور دا ځکه وینډوز 7 سٹارټر window is finalizing your settings اوس ملګرو صدا کله فائنلایزینګ وکي نو وینډوز 7 مو سره سٹارټ شي ګوره دا ځکه ملګرو ویلکم سکرین راغلو د پیل ځل باندې رسی preparing your desktop د ملګرو مو سره وینډوز 7 سٹارټ شولا دا ځکه تاسو سکرین کته شي وینډوز 7 مکمل تور باندې مو سره انسټال شولا ملګرو دا ځکه مو سره بای ډیفالت ګوره ریسایکل بنشته د نور هغه نشته دي کوم غواړو سره دا ځکه مو نور هغه راولو نو دا ځکه مو سره ګوره پرسنلایز هغه هم نشته د وینډوز سٹارټر کې یو تکلیف ته سدي کې کوم پرسنلایز هغه وی هغه نشته دا ورکه د مو بیا یو ویډیو سبق به جوړو چې دي ته مو دا غم نشو بدلوي کوم د سکرین دی والپیپر دم نشو بدلوي لسه وینډوز سٹارټر کې د والپیپر بدلیدو هغه نشته پینل نشته خو دې لپاره یو وړوکی غونډه سافټویر دغه استعمالو هغه به ځکه خیر وي تاسو ته به بل ویډیو کوم جوړوم هغه کې به تاسو ته لینک هم درکم او څنګه هغه مو انسټال کوي شو سافټویر او څنګه استعمالو هغه طریقه به زه تاسو ته ان شاء الله واخیم فعل حل مو د زنم کوي شو دا ور ملګرو مو سره کمپیوټر راغلو دې باندې کوم رائټ کلیک وکړو دا زه ګوره شو آن ډیسکټاپ دا ځکه مو سره دا ډیسکټاپ باندې راغلو نو دغه ځکه مو ډبل کلیک وکړلو دا ملګرو مو سره سی دی ګوره سی جوړه شوی دی او دا ډي اور ای دا ګوره ازه کې مو که تاسو ته یاد وي سلور ډرایو جوړ کړی 1 2 3 4 هغه ون څه کوم هغه د خپل د دې پارټیشن د پاره خپل فایلونو د پاره نو دی وجه نه مو سره سی ډي ای راغله اور اف څه کوم دی داغه د پاره راغله ډي وی ډي رام یا سی ډي رام د پاره صحیح شول اوس مو د فارمیټ کوو یل دا اوس کولوي کنه ګوره کوم اوپن بٹن وای د ځکه یو نیډ ټو فارمیټ د ډیسک ان ډرایو ډي دا ځکه مو کلیک وکړلو ما اپشن راغله چې کوم همیشه کو فارمیټ کو وارنینګ اوکے مکړلو دا ملګرو فارمیټینګ از کمپلیټ مو اوکے کړلو دا ګوره مو سره دا ځکه تاسو ته کته شي ډي کولاو شولا او سیم فارمیټ کوو دغه ځنه اوپن کوم ویم د خپل فارمیټ ته سیول دا ور کولوي نه او که دغه ځنه مو فارمیټ ته بلاړ شي ډایرکټ ګوره فارمیټ ته لاړو دا ځکه سٹارټ او دا ځکه بیا وارننګ راغلو فارمیټینګ ویل اریز آل ډاټا آن د ډیسک ټو فارمیټ د ډیسک کلیک اوکے ټو کویټ کلیک کینسل دا به ډیفالت درسي کني دا نوې ډرایو مو جوړ کړی دي کی سم نشته او فارمیټ کمپلیټ دا مو بند کړلو د مو سره ای هغه شول فارمیټ شول اوس ایم کولوي شو ګوره دا ځکه دا ایم هغه شول کولو شول او ډیم کولوي شو سی هم هغه ځکه فارمیټ کړو نو دا ملګرو مو سره د
وینډوز 7 انسټالیشن و چې ما تاسو ته وښیلو. زه امید کوم چې دینه به تاسو څه زده کړي وي او وینډوز 7 به انشاءالله تاسو خپله کولی شو انسټال کولی شو. او دا ځای کې موږ سره د سکرین ریزولیشن دی. دا ځای کې موږ سره اوس ګورئ زغ هغه دی ریزولیشن دی 1024 اور 824 خو دي کې وینډوز 7 دپاره 1366 768 د صحیح هغه دی ریزولیشن دی. کیپ چینج دا ځکه ګورئ ملګرو د هغه برابر شولو هر څه برابر کار کوي. نو ملګرو دا د وینډو 7 انسټالیشن و چې ما تاسو ته وښیلو. او دې کې ما تاسو ته وویلو چې ګورئ موږ د کوم رایټ کلیک وکړو تاسو سره کومه وینډو هوم وي یا پریمیم وي یا الټیمیټ وي هغه کې دا ځای کې داخلي کې یو بل پینل رسي څرګنده لیکلي پرسنلایزیشن چې هغه ځای کې موږ کوم خپل سکرین سیور دی یا وال پیپر دی یا څه هغه بدلو هغه مو بدلوی شو. خو وینډوز 7 سټارټر کې دا شی نشته دا ونه کټ کړی دی. خو بهرحال هغه ما تاسو ته ویلي چې که وال پیپر تاسو بدلون زړه مو غواړي هغه به یو وړوکی غوندې سافټویر دی تقریبا 1 MB دی 1 MB نه هم کم دی هغه به زه تاسو ته اپلوډ کړم او هغه باندې به زه پوه کړم چې دا به موږ څرنګه استعمالوو. اوس ملګرو موږ د خپله وینډو شټ ډاون کوو. دا موږ شټ ډاون کړله. د ملګرو وینډو 7 مو شټ ډاون کړله. د خپل سافټویر کوم وي ایم ویر دی دا مو بند کړلو. او دا ځکه مو سره خپل هم وینډو 7 دی او ما خپل هم وینډو 7 سټارټر هغه کړی دی انسټال کړی دی. او تاسو ته مو مخکې ویلي وو سره کوم ملګری مو سره څه رابطه کول غواړي نو دا د مو ایمیل اډرس دی. ګوره دا تاسو ته کتی شي په سکرین باندې دا د مو هغه والا دی جیمیل والا ایمیل کمپیوټر لرننګ ان پشتو 2@gmail.com اور دغه څه کوم دی دا د مو هغه والا دی یاهو والا سیم اډرس دی خو صرف دا د جیمیل اور دا یاهو. اور دا څه کوم دی دا د فیسبوک پیج دی. فیسبوک پیج کې دا هغه دی چې دې سره د کمپیوټر لرننګ ان پشتو دی هر وجه کې سپیس شته دی اور 2 نه دی بس صرف ډایرکټ د کمپیوټر لرننګ ان پشتو. نو دا ملګرو دا د مو اډرس دی. کوم ملګری غواړي هغه مو سره په دې باندې رابطه کول شي او ما ته چې کوم څه معلوم هغه به زه تاسو ته انشاءالله ښیم. او ما درته مخکې ویلي وو چې خپله لمونځ کوو لمانځه کې ټول امت ته دعا کوو ما هم دعاوانو کې یاد لرو او الله مو خوشحاله ساته. شپه ورځ مو په خیر. السلام علیکم.